پابندی کونکے د مانزه ومن ذریتی او د اولاد زمانه ربنا وتقبل دعا اے رب زما دعا قبول کی علماء وائی مانزه پسیدا دعا غواړي الله بم اولاد تابیدار کی او الله به منگزار کی مونږ مانزه پسیدا دعا نه غواړو چې رب جعلنی مقیم الصلاة ومن ذریتی اللہ مام د منس پابن کی خو زما اولاد هم د منس پابن کی نو زکه خو پلار د سحر په مانزه کې وی او بچی پکې نه زکه د بچی د پاره دعا نه غواړي نو دا دعا لازمی غواړو الله به اولاد منگزاروم کی او الله به تابعداروم کی چې د چا اولاد نافرمان ویو د منز اهتمام پکې نه نافرمانه ہر مانز پس دری پیری دا دعا وائے رب جعلنی مقیم الصلاة ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا اللہ بے اولاد تابدارم کی و اللہ بے دمنس پابن ہم کی ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین اے رب زما او بخی ما تپلار زما او بخی تمال را ولی والدی و مور و پلار زما وللمؤمنین و طول مومنان لرا یوم یقوم الحساب پورز دا اغچ قائمی گی حساب ابراہیم علیہ السلام زان دا پارم دا مغفرت دعا کی او دا مور و پلار دا پارم کی نو دا چی دا پلار دا پار دا مغفرت دا دعا کردی دا نو دا صحیح دا او کدا صحیح ندا زکا پلار چیو اخو مسلمان دینا نو سنگ دیوی چی ولی والدی زما مور و پلارو بخی نو پلار خو مسلمان دینا نو آیا دعا ور لغوختلی شی کنا سنگ ابراہیم علیہ السلام وی چی ربنا اغفر لی ولی والدی نو مشرک تپارت دعا غوختلی شی چی یا اللہ زما گناہونا معاف کی او مو بخی او مو مشرک دپارت دعا نشی کولی علماء وائی دلتا دا ابراہیم علیہ السلام دا دعا چیوا دلتا دا مغفرت نمراد ہدایت تے ربنا اغفر لی ولی والدی اللہ ما ابخی او زما مور او پلارتا ہدایتو کی نو دلتا مغفرت پا حق دا والدینو کی دا پارا دا ہدایت تے نو د مشرک د پاره خو د هدایت دعا غوښتلی شي چې الله په نیک لارې کې نو دلته مغفرت په معنی د هدایت دی یا علما وایي چې د دې وجې نه ده ورله دعا کړې وه چې د تمه د ایمان وه چې دی به ایمان راوړي دا تمه یې لرله چې کله د ابراهیم علیه السلام د پلار د ایمان په تمه و او علم ورته نو ځکه یې ورته دعا کړی وه د مغفرت چې کله ابراهیم علیه السلام ته ښکاره شوله چې د ده نه د ایمان تمه نور نشته او دی ایمان نه راوړي بیا ورله دعا د مغفرت نه ده کړې فلما تبین له بل آیات کې شته دی چې کله واضحه شوه دلته چې انه عدو لله نو تبرأ منه نو دتې نه بیا براءت اختیار کو نو چې کله دته واضحه شوله چې دا دشمن د الله دی نو تبرأ منه دتې نه بیا بیزاری اختیار کړې ده او بعضې علما دا توجیه کوي چې مراد د والدینو نه دلته ده چې وی مو بخي او مور پلار مې وبخي نو مراد د دې نه آدم علیه السلام او حوا علیه السلام زمونږ پلاران دي که نه پلار هم دی مور هم ده زمونږ پلار او مور دي نو وی د دین مراد آدم علیہ السلام او حوا علیہ السلام یوم یقوم الحساب نو پکم ورځ باندې چې حساب قیمیږي الله تبارک وتعالی په هغه ورځ باندې وبخي چې ادریږي خلق حساب ته یوم یقوم الحساب چې خلق ادریږي حساب ته نو چې ادریږي حساب حساب نه ودریږي خو خلق به ادریږي حساب ته نو د قیام نسبت د ادریدلو نسبت حساب ته کول دا مجاز دی اصل دسی دی
چې ادریږي خلق حساب ته، نو په دغه ټیم کې به مغفرت ظاهریږي نه، مخکې خو نه ظاهریږي. دا به کله ظاهریږي چې دی وبخل شو، د ګناهونه معاف شو. دا به اله پته لګي چې کله حساب ته خلق ودرېږي او د حساب تلې ولګي. نو ځکه وایي یوم یقوم الحساب، الله چې کله حساب قایم شي نو په دغه وخت کې وبخي. نو دغه د مغفرت د ظاهرېدو ټیم دی، د حساب ورځ د مغفرت د ښکاره کېدو ټیم دی. دی وجې نه علما وایي چې الله تبارک و تعالی به د ابراهیم علیه السلام دعا نه رد کړي، ځکه دی د الله خلیل او لا يرد دعاء خلیله. الله تبارک و تعالی نه رد کړي دعا د خپل خلیل چې ابراهیم علیه السلام دی، ځکه ویلي دی وی ټول مؤمنانو بخي. نو دا خو د خلیل دعا ده او د خلیل دعا الله نه رد کړي. نو علماء وائی فیہ بشارت عظیمت للمؤمنین بالمغفرہ، پدی کی د مومنانو د پاره لوی خوشحالی د لوی زیرے دی چې الله به وبخي، ځکه چې ابراهیم علیه السلام دعا کړې ده او الله د خلیل دعا نه رد کړي. نو فیہ بشارت عظیمت للمؤمنین بالمغفرہ. او بل مونږ ته پکې یو سبق حاصل شو، مونږ ته پکې یو سبق حاصل شو. ابراهیم علیه السلام وی الله ما وبخي، مور او پلار می وبخي، مومنان وبخي. نو مونږ ته پکې د دعا د غوښتو طریقه معلومه شوله. دا مونږ چې دعا کو اللهم یا الله وبخي مونږ، بخنه وکې مونږ ته ولی والدینا، الله زمونږ مور او پلار ته، ولی مشایخنا زمونږ مشایخ ہوتا، ولی احبابنا او زمونږ دوستان ہوتا. نو دا دعا کولی شي، ځکه ابراهیم علیه السلام وکړله که نه الله ما وبخي مور او پلار او ټول مؤمنان. یا الله ما وبخي زما مور او پلار وبخي، زما اساتذه وبخي، یا الله زمونږ احباب وبخي، زمونږ ملګري وبخي. دا دعا کولی شي ځکه ابراهیم علیه السلام کړې ده. یوم یقوم الحساب، نو دا ټولو ته دعا دسی کولی شي. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، هرگز ګمان مکوه. ته نبی علیه السلام ته وی ولا تحسبن الله، هرگز ګمان مکوه ته په الله باندې چې الله غافله دی د هغې عملونو نه چې کوي ظالمان. دا الله تبارک و تعالی تخویف اخروی ذکر کوي چې نا زه د ظالمانو د حرکتونو نه غافله نه یم، آخرت را روان دی، زه به سزا ورکوم. انما یؤخرهم، بېشکه مهلت ورکوي الله دی ته لیوم تشخص فیه الابصار. الله تبارک و تعالی مهلت ورکوي دی ته هغې ورځې ته چې خلاص په پاتې شي په هغې کې نظرونه، خلاص په پاتې شي د هغې کې نظرونه. دومره حیبت دی د دغې ورځې چې دا سترګې به داسې غړېدلې پاتې شي، داسې غړېدلې به څوک په یې کته کولی بره کولی نه شي. نو دقه شان به د یرې او د حیبت د وجې نه دا سترګې به یې داسې غړېدلې پاتې شي او په ځای به ولاړي، ښکته کولی او بره کولی به یې نه شي. دومره د حیبت ورځ ده. بل ځای آیات کې شته دی لا یرتد الیهم طرفهم، دی ته به نه واپس کېږي بیا د دوی د سترګې، د سترګې دا پاڼه نه ده دا چې داسې په بره لاړه شي. نو لا یرتد الیهم طرفهم، دا پاڼه به ورته بیا واپس نه راځي د وجې د حیبت نه او د وجې د یرې نه. سترګې به واضح ختلي، واضح مهطعین مقنعی او وافئدتهم هوا مهطعین مقنعی رؤوسهم، منډې وهونکي به منډې وهونکي به مقنعی رؤوسهم، اوچت نیونکي به د سرونو خپلو، سرونه به یې داسې اوچت نیولي او منډې به وي. لا یرتد الیهم طرفهم، نه به واپس کېږي دي ته سترګې د دي. وافئدتهم هوا، او زړونه د دي به هوا خالی وي، د څه نه به خالی وي؟ د عقل نه به خالی وي، یا به د خیر نه خالی وي، څه خیر به نه مومینو.
عقل به پکې نه وي، زړونه به خالی پراته، سترګې به ختلي او اوچت به سرونه نیولي. دومره د هیبت ورځ ده. الله وایي زه غافله نه یم، دا ظالمان چې څه کوي په دغې ورځ به زه دوی له سزا ورکم. رب العالمین دې زموږ د ټولو حفاظت نصیب. الله دې د ابراهیم علیه السلام دعا د ټول امت مسلمه په حق قبول او منظوره کړي. الحمدلله ټول صفتونه د الوهیت لله خاص الله لره دي. الذي الله اغذات ته وهب لي على الكبر چې را بخلې دې ماته على الكبر سره د بوډاوالي زمانه. علا دلته په معنا د مع دی. وهب لي هې بکړې دې ماته على الكبر مع الكبر سره د بوډاوالي زمانه. اے خلق مونه امید کېږي زما دعا چې قبل ولنو عمر می یو کم سل کاله و. اوس په دې یو کال دعا غواړي یاره وی بچی می نه کېږي په دعاګانو ستړی شوم. نه مع الکبر سره د بوډاوالي زمانه. اسماعیل علیہ السلام و اسحاق علیہ السلام. اسماعیل علیہ السلام مشر و اسحاق علیہ السلام کشر. ان ربی لسمیع الدعا بیشک زما رب زما خامخا قبل ان کے د دعا دے. رب جعلنی اے رب زما اگرزوی ما مقیم الصلاة پابندی کو ان کے دمانز ومن ذریتی او د اولاد زمانہ زما اولادم دمانز پابند کی. ربنا وتقبل دعا اے رب زمونگا دا جدا جدا دی. اے رب زمونگا او وتقبل دعا او قبول کی دعا زمونگا. اے رب زمونگا او قبول کی دعا زمونگا. ربنا اغفر لی اے رب زمونگا اغفر لی ابخی ماتا ابخی ما لرا ولی والدی او مور او پلار زما لرا وللمؤمنین او طول مومنان لرا یوم یقوم الحساب پکم ورزو چی ادریگی بخلق حساب تا. یوم یقوم الناس للحساب چی ابدریگی خلق للحساب حساب تا. ولا تحسبن اللہ ہرگز گمان مکوت پا اللہ باندے غافلا چی اللہ نا خبر دے غافل دے عما دا اغی عملنا یعمل الظالمون چی کوی ظالمانو. انما یؤخرهم بیشک محلت ورکی اللہ دیتا محلت ورکی اللہ دیتا لیوم اغی ورزتا تشخص فیہ الابصار چی خلاص پا پاتیشی پا اغی کسترگی. محتعین مقنعی رؤوسہم محتعین منڈی وہن کی بئی مقنعی رؤوسہم اچتنی ان کی بئی دسرن اخپلو. لا یرتد الیہم طرفہم نبا واپس کی گدوی تسترگی ددوی وافئدتہم اوزلن ددوی چیلی ہوا اغا بخالی وی دا عقلنا یا بخالی وی دا خیرنا.